زړه میشه سپا ساتي د حسد او چې الله په چا باندې سرحم او کرم وکړي نو تم د الله نه هغه څه غواړه. دا ډېر ګنده زړه یي دا چې د حسد نه ډکي چې ولې الله پلاني ده دا شی ورکوي، لکه دا خو د الله کار دی، د الله خزانې دي، ورې کوله ډېرې ول ورکو خی ول ورکو، ستا دي کې څه کار دی؟ ته د الله نه د هغه فضل غواړه کوي. نو دا د هغه سړي صفت دی د حسد کول چې دی په تقدیر باندې ایمان مضبوط نه دی، هسې سرسري خبرې کوي او کله به یو ته ګوري او کله بل ته، او زړه خپل وخوري، د چا تنخواګانې حسابوي، د چا موټرو ته ګوري، د چا کورونو ته ګوري، د چا ښځو او بچو ته به ګوري، پردي حسابونو ته به برباد کړو. او حسد لویه بیماري ده. ها پسخېدل شتي دینداري ته، دغه حسد ته په عربي کې غبطه وایي، پسخېدل دینداري ته، خو دا خو لږ خلک کوي. اچھی پسخی کی دینداری تا کو ڈیر لگ خلق تھی نو کو پسخی کی دگے تو دے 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 شپک زیرے لے تنخواہ جوڑے دے اتزر دے دے کور او دے دے گاڑے ٹوری دگے کسی نو دیسی سڑی تا جی سڑے گوری سڑی پی سڑے اس ویسی چی دی مختصر دنیا کی دے دی غریب کار سے دے اگر دے خلق کو ایسا بونا کمل او سباب مڑ پرو تی پا دگے کٹ باندی دے مڑی جب کے پراتے او تا تیرے دا کسی رہے دیسی جی غریب یعنی نه د دنیا نه مزي واغسته په دې چې اخرت له وسه کړي او کني چې دا فارغ شوه نو د حسد نو دینداری کی کچا ته پسخی کی دشتی چې له سړی دیندار دي چې زم د کشان دیندار وي زره د نه زیات دیندار وي.